السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ملګر دوستانو امید ده ټول به راته راکړو جوړ د صحت او عافیت جامه به پر تن لرئ. څنګه کولی شو په خپل ټرسټ والټ کې فري TWT ټوکن ترلاسه کړو. هغه ټوکن به موږ سواپ کوو او مطلب ډالرو ته به بدلو او ډالر به له دې ټرسټ والټ څخه خپل باینانس او نورو صرافیو ته لیږو. دا طریقه دا پروسس فري پروسس دی، فري طریقه ده. نو په دې اړه مخکې تاسو ته ما یو ویډیو جوړه کړې وه چې څنګه کولی شو د ټرسټ والټ پوینټ ترلاسه کړو. هغه پوینټ دغه د ما یو اندازه ترلاسه کړي. په دې ویډیو کې به زه تاسو دغه طریقه وښیم چې څنګه کولی شو دغه پوینټ باندې ځان ته TWT ټوکن ترلاسه کړو. د دې پروسې لپاره به زه راشم دغه ډسکور اپشن ته. دلته تاسو ته ښکاري موږ سره دوه اپشنونه تاویږي، دلته سپینډ پوینټ او دلته دغه ایرن ټرسټ پوینټ. صحیح ده، دا ایرن ټرسټ پوینټ په دې باندې زه یو کلیک اخلم. ګورئ دغلته تاسو ته ښکاري ما سره 500 پوینټ فري پوینټ دي. صحیح ده، دغه تاسو کولی شئ ډیلی چیکین هم دې کې ترسره کوئ. هره ورځ به 10 پوینټ تاسو ترلاسه کوئ. او دلته تاسو ته ښکاري اخرنی ټاسک چې تاسو ته وایي چې د باینانس نه کولی شئ تاسو یو ډیپازیټ وکړئ او په هغې سره به موږ تاسو ته په یو ډیپازیټ باندې 50 پوینټ درکوو. دغه ډیپازیټ ډېر اسانه دی، مطلب ډالر ستاسې نه ضایع کېږي او مطلب کم اندازه ډالر هم تاسو رالیږلی شئ. په تېره ویډیو کې ما ډالر لږ زیات ښودلي وو، خو په دې کې د نیم ډالر څخه هم تاسو کم رالیږلی شئ ټرسټ والټ ته. دلته به راشئ په دې سټارټ اپشن باندې به کلیک واخلئ او دلته به راشئ دا BNB سمارټ چاین باندې به کلیک واخلئ. په ورځ کې 2 ویډراګانې په BNB سمارټ چاین باندې د BNB تاسو کولی شئ د باینانس څخه ټرسټ والټ ته. زه په نیکسټ اپشن باندې کلیک اخلم او دلته راځم. دلته اوس به دغه BNB کلیک کوم، BNB سمارټ چاین. صحیح ده، دغه مې کلیک کړ. دلته به ګورئ ماته اوس اتومات زما باینانس خلاص شي. ګورئ دغه دی ماته خلاص شو. دلته به تاسې راشئ 0.308 دا چې تاسې ورکړئ. دلته به راشئ په کنفرم باندې به کلیک واخلئ. دلته ګورئ د 0.2 ډالرو په اندازه باندې BNB چې دا موږ ټرسټ والټ ته لیږو. کنفرم کوم، اجازه ورکوم. دغه دی ګورئ دوستانو زما ټرسټ والټ ته ویډرا روانه شو. صحیح شو، زه پر ډن باندې کلیک اخلم. دلته تاسو ته ښکاري زما ټاسک ویریفای کېدل شروع دي. دلته به زه یو ریفرش ورکړم او لږ صبر به وکړم چې دغه د BNB زما راورسي ټرسټ والټ ته. دغه تاسو ته ښکاري دوستانو هغه ټاسک زما مکمل شو. دلته ګورئ دغه کلیم آل باندې زه کلیک اخلم او 550 پوینټ به شي ما سره. صحیح ده، دې څخه زه اوس لږ شاته وځم. ګورئ دلته به زه راشم دغه سپینډ پوینټ په دې باندې به زه چې وکړم کلیک واخلم. دغه ځای لږ لوډینګ اخلي. ګورئ دلته تاسو ته ښکاري چې د 500 پوینټ بکس ماته دغه دی خلاص دی. ګورئ زه راځم په دغه باندې یو کلیک اخلم. یاد ولرئ دا پروسه به تاسې په داسې والټ کې د مکملوئ چې هغه والټ تاسې نوی جوړ کړی وي. صحیح ده، او بل تاسې کوشش وکړئ د هره غرمه د افغانستان په ټایم باندې 12 بجې او د پاکستان په ټایم باندې 1 بجې د ماسپښین. نو دغه پروسه به تاسې چې کوئ مکملوئ. دلته به تاسې راشئ دا بکسونه به دغه شانه کې بیاوئ. دې کې دا زیړ بکس دی. ګورئ دا زه چې کومه خلاصوم. صحیح ده، دا زیړ بکس زه چې کومه خلاصوم. دلته به زه اوس وګورم دغه تاسو ته ښکاري 0.8 TWT ټوکن چې شو ما ترلاسه کړه. دلته به زه راشم په دې ډن باندې به کلیک واخلم. دلته ګورئ صرف 2005 کسان نن غرمه کولی شي دغه ټاسک چې شي کې مکمل کړي. دلته تاسو ته ښکاري 0.25 ډالرو په اندازه باندې TWT ټوکن چې د ټرسټ والټ خپل ټوکن دا ما چې کړه ترلاسه کړه. نو که چېرته مطلب تاسې داسې وکړئ چې دلته 100 پوینټ ولرئ، 100 پوینټ دې دپاره دلته دا یادوري کړې ده. ګورئ وایي که چېرته تاسې 100 پوینټ ولرئ او 10 ډالره دلته سواپ کوئ، هم تاسو ته به موږ یو بکس درکړو. د هغې دپاره به تاسې بیا داسې کوئ خپل ټرسټ والټ ته به یو 10 ډالر رالیږئ په BNB سمارټ چاین باندې. هغه چې ورته راولېږل او تاسو سره باید دلته چې وي 100 پوینټ در سره وي. بیا 500 پوینټ لازمین دي کله چې تاسې خپل ټرسټ والټ ته 10 ډالر راولېږئ. نو دلته به تاسې راشئ دغه سواپ اپشن باندې به دلته کلیک واخلئ. سواپ اپشن باندې چې کله دلته تاسې کلیک واخلئ ما سره اوس فلحال 50 پوینټ دي. که چېرته ماته 100 پوینټ وي دلته نو بیا مې 10 ډالر سواپ کول. دغه برخه کې به ګورئ تاسې راشئ په دې منځ غشي باندې به کلیک واخلئ او دا TWT ټوکن چې دا به تاسې انتخاب کړئ. دغه به تاسې کلیک کړئ. دلته به تاسې خپل هغه BNB انتخاب کړئ کوم چې تاسې رالیږلي د 10 ډالرو په اندازه باندې. صحیح ده، نو هغه به دلته چې کوئ ډالرو ته بیا سواپ کړئ. دلته په دې مکس باندې کلیک واخلئ. په مکس باندې چې کله تاسې کلیک واخلئ دلته به تاسې چې وکړئ را به شئ په دې کنټینیو باندې به کلیک واخلئ. په کنټینیو باندې چې کله تاسې کلیک واخلئ ګورئ پیسې داسې نشته دی. صحیح ده، نو دغه ټاسک بیا تاسې چې کولی پوره کولی شئ. چې کله هم 10 ډالر سواپ کړه او تاسو سره مطلب 100 ټوکن در سره 100 ټوکن در سره نو 10 ډالر چې کله تاسې سواپ کړئ هغه بیا تاسې چې کولی شئ. نو په هغې باندې هم تاسو د TWT ټوکن یو بکس ترلاسه کولی شئ.
نو اوس به دلته زیات دوستان وایي چې مطلب دغه د بکس ټوکن چې دا تا ته په ټرسټ والټ کې ولې نه اضافه کېږي. دا د دې کمپین د ختمېدو څخه وروسته تاسو ته اضافه کېږي. دلته تاسو ته ښکاري که څه چېرته 0.250 ډالرو باندې دلته کلیک واخلم، دلته تاسو ته ښکاري ویلکم بکس ما ته چې شو یو دانه خلاص شوی. نو که زه 500 پوینټ نور جمع کړم فری فری نو ما ته یو بکس بل خلاصېږي. او که چېرته مطلب زه دلته 100 پوینټ ولرم د هغې دپاره زه مجبور مکلف یم چې $10 BNB سواب کړم، $10 USDT ته، نو ما ته په 100 پوینټ باندې یو بکس راکوي. صحیح ده. نو په دغه طریقې سره بیا تاسو هم کولی شئ ګورئ په بل اکاونټ کې لکه څنګه تاسو ته د ویډیو په سکرین باندې ښکاري په بل اکاونټ کې ما هم ترلاسه کړه څو د $7 پورې ما ترلاسه کړي دا TWT ټوکن. نو په دغه طریقې سره تاسو هم ترلاسه کولی شئ. تر بلې ویډیو سره مخکې کوم تاسو ته راځم، تر هغې په بخون کې الله سپارم. ښه وخت ښې شېبې ولرئ.